نبی علیہ السلام پا دے حدیث کی دام فرمائی لا سفرا سفر کی نحوست نشت منحوس گنلا دا بے خیر گنلا بے برکت گنلا خلقو کی دا کاری سار وقتی وطم پا پیشو میں مخو لگیت پسپی میں وہ لگیت اپلان کیا منحوس میں مختار ٹول خیر رز میں بے خیرش کو پخوا دے زڑو خزو دا کورنا غلا دانا وغیرہ نیست بار دا خوم و دا چاٹے خلب ہے نکلا و لخر سولو دا پاروی بے خیر کی گی داوس چکم میاش روانا گا دے تا دا سفر میاش ویلی کی دے سفر میاش کم دقا سے سا بدعات توہمات اور رسمون جی ادا سے لنڈا یو پینزمنٹ ڈکے وین لکیو داغے ندا دے چھ دا میاش خلق سپیر گنی دا وی سپیر میاش خزو کے دا عقیدہ دے بوڑے گانو کے دے نو تو ہو پتہ یا نہیں ہو دے بوڑے گانو تا دا پتہ ہی پخوا ڈیرا وہ اس دانو شو چھ خلق رو رو پوئی گی قرآن تکی ناستل دین بیانو شو ست تعلیمی آفتہ شو نو عقیدہ تو ہمات ذہن ناخلی خو بہرحال دا یو عقیدہ دا جاہلیت دا وخنوا جاہلیت کے عربو دا سفر دا میاش دا بد گنلا منحوس گنلا دا بے خیر گنلا بے برکت گنلا او دیتے دا بے خیر او دا بے برکت نم پدے ورک چی او زل دا عربو سا قبائلو پا دا میاش کے دا سوشوا چی دا سفر پا میاش کے اتفاقی پاغ علاقوں کے بارانو نشو خوش سالیوا بوٹی فصل ہونا شو گیا گانے نوے دے دا وجہ نا سارو تا پورا گیا نا میلا دا اوبن میلاوے دے پے کم شو نو دے خلکو دے میاش لا دا سفر نم ورک چہ دا بے خیر دے گورا زمونگا ورکے ملکون اوچ شو خوشک شو پے او درے دل اوچ شو دے وجہ نا اغیتا دا سفر نم ورک خو زمون دین و شریعت اسلام سوکڑا دا غی ردو کو نبی علیہ السلام دیتا سفر المظفر نم ورک دا صرف سفر نہ دے بے خیر سفر من صفر صفر نہ دے بلکہ سفر المظفر دے دا دا کامیاب میاشتا دا دا بے خیر نہ دا نمائے دا دا جاہلیت والا دا جاہلیت عقیدہ وا چے سفر تے دا بے خیر ہے باقی حادثہ رالا دا حادثی ندی مستقل سفر تا دا بے خیر ہے دا بے برکت میاش ہوئے او دغه توهمات مائے نن تقریباً کم شوی دی خوبیام کلو کے بانڈو کے یا دے زنانو کے جاہل و خزو کے دا شی چہ دادا سفر میاش دا بے خیر گنلی کی پدے کہ وہی سفر مکوے بے خیر ای بچے پیدا شی مڑس پیر دے سفر کے پیدا شوے دے دارنگ دے بانڈو کلو خلکو و پخوا دے زڑو خزو دا کورنا غلا دانا وغیرہ نیست بار دا خوم و دا چاٹے خلب ہے نکلاو و لخرسول و دا پاروی بے خیر کی گی دارنگ چہ دا سفر میاش بہو تا نو دا کور سونا دا خورو مٹکے منگی چاٹے دا بے مات کڑلوی سفر پہ تیر شوے دا بے خیر شوی دی دارنگ دا سفر میاش برالا وے بے وی الا لوخو باندے سر کے گرے پچاٹے منگی باندے سر کے دے زکا سفر دا سفر بکے خلو نہ وئی جھوٹے نہیں کیے سفر سب بلا دا او خود شریعت مطابق مسئلہ داوا نبی علیہ السلام ہر اشپ وئی چہ دشپیو دکے گئے گیٹ دروازہ بندک ہے بسم اللہ ہوا ہے ڈیوا مڑک ہے اسے نا چرتا مگراشی ددی ڈیوے دا بتو تخت بار چت و سوزئی کچا آبادے وے نبی علیہ السلام وئی چہ دشپیو دکے گئے پدے لوخ باندے سسر کے گرے زکا دشپے وباگان بلاگان نازلی گیا فتونہ نو اغا وباگان ستا سلوخی گندنی کی نقصان ہونے کی نہ سبا جدید نو میں جراثیم وغیرہ گندنی کی دغا بمی نور سو روحانی طور او مانوی طور سا وباگان وغیرہ مرازی نو نبی علیہ السلام پٹ کے نسکورے کے کد پٹولو سنو عام یو لخت روال لخت او پدیلو خدا سے کی دا بسم اللہ ہوا آیا نو بس اللہ با انتظام ہو کی سا انتظام کئی فرشترا ولی ادرئی
فرشتو دری گی بیا دیلو خولا جنات شیاطین یا افتون و باگان نقصان نرس دیس جوڑا کلوی سفر کی لوخی پٹ کے ار وقت لوخی پٹاوا دا غلط توہمات نو دا سپیر گن لکی گی دا خبر صحیح نہ دا بلی او شے پدے کے اپ دے میاش کے حالانکہ حدیث کے راضی وقت نشتا خبر مختصر کم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی الطائرۃ شرک دا نحوست سپیرتوب بدفالینی ول شرک دے زمون دین شریعت کے پس کے سپیرتوب دا زان نہ گنل دا منی دی دا سپیر دے دا سپیر دے دے خلقو کے دا کاری سار وقتی وتم پپیشو میں مخو لگے پسپی میں وہ لگے پلان کیا منحوس میں مکھے تارا ٹولا خیر رز میں بے خیرش ازم دین شریعت کے نشت ہاں نیک فالشتہ نیک فالی نیسا بد فالی منیسا دا تو ہمات تی کمزور ایمان دے اسلام منگ تا دیر کلک قوی ایمان خود لے دے چھ دے کلا دا تور جنڈے نہ یری گی او کلا دا تور سپی نہ یری گی دا زمون دین شریعت کی نہیں دا توحید دا عقیدے تقاضا دادا چھ مسلمان مومن واحد بڑیر کلک مضبوط ایمان والے اب دا سی پتے معمولی خبر ہو نہ یری گی دا تو ہماتو او دارنگ دا وہمون شکار کی گی بنا نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وے چھ دا بد فعلی نشتہ زمون دین و شریعت کی چھ دا یو کار نہ تب بد فال واخلے ہاں نیک فال اخلا لکا نبی علیہ السلام بدا سے کول ڈیرو مقبان نبی علیہ السلام نیک فال نیولے دے لکا صلح حدیبیہ پا موقع باندے صلح کے دا مذاکرات شروع کل یو کل بل براتا سفیران خبرہ نہ جوڑے دا آخر چے کم کس راغ ہے دائی نمائندہ دا اغا سوہیل نمو بیا روز تو ایمان ہم روڑا صحابی دے اغا سوہیل چراغ نبی علیہ السلام اولید نبی علیہ السلام زوس با اللہ خبرہ آسانہ کی اگر دا سوہیل لفظ نے آسانتیا والا معنی فہم کرا اس نیک فعلی دا نو نیک فعلیش تا خو بد فعلی زمون دین و شریعت کی نشت نو دا غرنگ پا یومیاش کے بے خیری دا پس سوارلے کے بے خیری دا دا کور بے خیر بیر نا دا سنان دا زمون دین و شریعت کی نشت دا غرنگ نبی علیہ السلام پا دے حدیث کے دام فرمائی لا سفرا سفر کی نحوست نشت دا دا جاہیلیت طریقہ دا خو پا دے کہ ما یو بلشے آغا دا دے چے خلق چوری کئی خاص کر پدے میں چوری پہ جانا بعضی خلق کے پہ جانی چوری روٹے پخا کی اغدا سے وڑا وڑا کی سخواگا پکے واچھئی صدا سے سفوب غنتی جوڑی شی چوری ور تویلی کی دا چوری تو عام دے دا سبت شے نہ دے سڑے خوراک دا پار جوڑے جوڑے ہی دے اس ممانعات نشت کسما کسم خوراکو نے دام دا خوراک یا کسم دے خدا پہ یو غلط عقیدہ باندے دا دے سفر پمیاش کے کئی بل وقت نہ کئی چوری بل غیاد نہیں سفر کے کئی او سفر کے بیا پا آخری چار شمبہ باندے کئی آخری چار شمبہ لکو زامیاش روانہ دا دا دے چکل آخری بود رش آخری بود باند اے دا پارے شے دا جوڑ کرے دے خبر دا جوڑ کرے دا چی نبی علیہ السلام بیمارو دا بود پورز جوڑ شو نو سو کوئی فاطمہ تو زہرہ سو کوئی عائشہ رضی اللہ عنہ سو کوئی امہاتو چوری جوڑ کرے وا اے دا صدقے او دا خوشحال پنیت تقسیم کرے وا الکا دا تا سو چکا مشوری جوڑا وے غریبانہ نو دور کے دا جوری نوا ای خو یا کا جوری یو با یا سپور روٹ ہے دا خو دا دے وقت دا شاہی زندگی خوراکون و کارون دی چے چوری دی جوڑی او احتمام دے کئی وقت دے لاغ زمون ستا سو دا چوری بارحال دا خبر غلط ہے تمام سیرت والا لی کلی دی اس وقت نشتا زا حوالے ہوئے زما کتاب دے پدے باندے ماہ سفر کی حقیقت اور بدعات اگا او گو رہے بیا چیز اچھا عوام و مرگرو شوقی ہے کہ ماہ حوالے مرانا قلکڑی دی اگا تمام سیرت نگار مولانا شفلی تعمیر ملا پہ اصلاح الرسوم کے دارنگ مفتی رشید احمد گنگوہی مفتی رشید احمد لدیانوی مفتی کفایت اللہ دہلی دے ٹولو دا دیوبن اکابرین علماء پخپلو فتاو کتابونو کی دالی کری دی چھے آخری چار شمبا بد دا سفر پا دے کہ پیغمبر خشوے نہ دے پا دے کہ خوب بیماری زیادہ شوے دا نبی علیہ السلام حج نہ واپس حج نہ واپس شو او بیا پا سفر کے دے آخری اشرہ کی بیماری رالا دا بد پورز بیماری تیز اشوا زیادہ اشوا
نو د سیرت او د تاریخ پر اوسره پیغمبر د بت پرست ښه شوی نه بلکې زیات شوی دی. نو څنګه امهاتو یا فاطمه تو زهرا چوری کړی ده او د پیغمبر د صحت په خوشحالۍ کې؟ نه نه، داسې اندوانی رسم دی. بلکې رشید احمد گنگوئی رحم الله لیکلی دی چې په دغه ورځ نبی علیہ السلام بیماری زیاته شوې ده، نو یهودو خوشحالی کړې وه، یهودو خوشحالی کړې ده. خو دی په دې خیال چې پیغمبر ښه شوی دی نو هغوی چوری کړې ده، مونږ ځکه کوو. لہذا دا چوری د بت په ورځ په دغه اهتمام او په دې ثواب په نیت دا بدعت دی، دا نشته زموږ دین. او یو په دې کې رسمی رسم دی چې په دغه نیت یې نه کوي چې د نبی علیہ السلام صحت شوی دی او بت په ورځ، خو هم د چورې په دې میاشت کې چوری کوي. او په خوا به ډېره وه په دې کلو کې چاته به یادی چې دا کم رشتې به قائم شوې، جینې به یې ورکړې وه. نو دا الک کور د طرف نه جینې کور کرا، یا به جینې نوې نوې واده شوې وه، نو د پلار د کور نه به ولد په دې میاشت کې چوړی اوړی روړی شوه. نو دغه بدعت نه دی خو رسم دی، دا نور کلنی یا په دې میاشت کې. نو بہرحال هغه به پرېخوستل بد ګڼل، بلکې عار به ګڼه. وګورئ چوری ولا نه دا راوړې، نو چوری داسې لازمه ګڼله. بدعت هغې ته وایي چې د عبادت په ډول د ثواب په نیت کیږي. رسم هغې ته ویل کیږي چې هغه د ثواب په نیت نه، خو معاشره کې داسې لازم ګڼل کیږي که دا اونکو نو بیا به خلق سوی. نو بہرحال دا یوه خبره ده چې د دې سفر میاش کې یو دا عقیده غلطه ده چې یاره دا میاش د بې خیره ده، منحوسه ده. زمون په دین شریعت کې میاش تیر وزه اشخاص افراد دا منحوسه او دا رنگ چې دی سپیرنی سپیرتوب نشت. او دویم خاص کر په دې بت په ورځ باندې په دې اخیری چهارشنبه باندې چوری په دې نیت کول چې د نبی علیہ السلام د پاره ایصال ثواب یا د هغه د صحت په خوشحالۍ کې، نو دا یو بدعت دی، دین ځان ساتل غواړي. مخ چوری په ذات خود ثبت شی نه دی، سړی د جوړې خوري دی، په بل دیم خوري. خو لیکن د سفر په میاشت کې خصوصا په آخري چهارشنبه دا یو بدعت دی. نو د داسې بدعتو خرافاتو توهماتو نه مونږ له ځان ساتل غواړي، ځکه زموږ دین اسلام هغه دراصل د قرآن سنت د الله او د الله د رسول تابعداري ته وایي. دین مکمل دی، د ثواب او د عبادت څونه طریقې دي هغه مونږ ته بیان شوي دي. د ځان نه رستل زموږ دین کې د هغې گنجایش نشته. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته داسې بهترین پیغمبر شخصیت را کړی دی چې لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه، دغه زندگی زموږ لپاره بهترین نمونه ده. مونږ به ګورو چې پیغمبر د عبادت او د ثواب په ډول کم کار کړی دی به کوو، او چې کم پیغمبر نیکړي د هغې نه به ځان ساتو.